أما في كتاب الوزع فمثل تعليلهم لإيجاب الفرقة بإسلام أحد الزوجين ولإبقاء النكاح مع ارتداد أحدهما فإنه فاسد في الوزع. دریم قسم دا اقسام د دفوع د علم تربیونه هغې ته فساد د وضع ویلی کېږي. فساد د وضع مطلب دا دی چې یو معلل تعلیل وکړي نسبت د حکم وکړي یو وصف ته، او دا وصف چې دی دا آبی د نسبت د دغه حکم دی. دا وصف چې دی نو د انکار کوي د نسبت د دې حکم نه، چې دغه حکم نسبت ما ته مه کوه بلکې د دې حکم د ضد نسبت ما ته وکړه. دې ته فساد د وضع ویلی کېږي. یو مستدل او یو معلل یو حکم ذکر کړي او د هغې نسبت یو علت ته وکړي، او بل معترض راپاسي هغه ته ووایي چې د دې حکم نسبت دې علت ته نه رسي، ځکه دا علت چې دی دا انکار کوي، دا علت آبی دی. دا تا چې کوم وصف علت ګرځول دی د دې حکم دپاره، نو دا آبی دی، انکار کوونکی دی د دې حکم نه. دی د دې نه انکار کوي چې د دې حکم نسبت ما ته مه کوه، د دې د ضد نسبت ما ته وکړه. د هغې لپاره مثال ذکر کوي لکه دا یو مسله ده اختلافي د احنافو او د شافعیو په منځ کې، چې کله مثلا دوه زمیان دي، یهودیان دي یا نصرانیان دي مثلا ښځه او خاوند، او په دې دواړو کې دا یو مسلمان شو دا بل کافر دی، نو د دې په منځ کې نکاح ختمیږي او که نه ختمیږي؟ شوافی مذهب داره چې نکاح پکې ختم شو. احناف وایي چې نکاح نه دی ختم، بلکې چې دا یو مسلمان شو نو هغه بل ته به اسلام پیش کړی شي، په عرض د اسلام به ورته وشي. که هغه اسلام قبول کړو نو صحیح ده، بیا به دواړه په خپل حال باندې باقي پاتې، او که هغه اسلام قبول نه کړو بیا به د دوی په منځ کې تفریق واقع کړی شي. دا دواړه به د یو بل نه جدا شي، دا نکاح به ختم شي. اوس امام شافعي رحمه الله چې وایي چې یو مسلمان شي نکاح ختم شو، نو دلته د دې نکاح د ختمېدلو نسبت چا ته وشو؟ اسلام ته، اسلام د احدهما ته. اوس احناف دا اعتراض کوي چې دا خبره ستا نه ده صحیح، اسلام چې دی نو دا آبی دی، د دې نه چې نسبت د تفریق دی ورته وشي، ځکه اسلام چې دی نو دا عاصم د حقوقو دی، حفاظت کوونکی د حقوقو دی، ختمونکی د حقوقو نه دی. نو د اسلام په وجه باندې چې تا د دې دواړو نکاح ختم کړو، نو دا خو عاصم نه شو، د حقوقو دپاره ختمونکی شو، باطلونکی شو. نو دا اسلام چې دی نو دا انکار کوي د دې نه چې نسبت د بطلان د حقوقو دی ته وشي، ځکه چې دا عاصم د حقوقو دی، بلکې د دې بل ته به اسلام پیش کړی شي که هغه اسلام قبول کړو، خو ډېره ښه ده بس بیا به خپل حال باقي پاتې. که هغه اسلام قبول ونه کړو، انکار یې وکړو، ایبا یې وکړه، نو د دې تفریق نسبت به وشي بیا چا ته؟ ایبا د هغه آخر ته، اسلام د احدهما ته نه، بلکې ایبا د آخر ته، چې هغه بل انکار وکړو، د هغې انکار د وجه نه به د دې دواړو په منځ کې بیا نکاح ختم شي. دارنګه بل یو مساله ده
چې خزا او خاون چې دا دواړه مسلمانان دي، په دې کې یو تن نعوذ بالله مرتد شو. دا احناف مذهب داره چې د ارتداد سره سم دستی ردوار نکاح ختم ده، تفریق واقع ده. امام شافعی رحم الله وایي که چرته راخذه غیر مدخول به هوا، نو د ارتداد سره سم دستی تفریق واقع کیږي، او که راخذه غیر مدخول به هوا نه بلکې دا مدخول به هوا، نو بیا د ارتداد سره متصل او سم دستی به تفریق نه واقع کیږي، بلکې دا تفریق پر راځي پس د انقضاء د عدت نه. چې عدت نه تیر شوی نو هسې به د دې دواړو په منځ کې تفریق نه واقع کیږي. نو احناف اعتراض کوي چې دا سړی مرتد شو یا ښځه مرتده شو، نعوذ بالله، او ته وایې چې د ارتد عدت د تېرېدلو نه مخکې دې په منځ کې تفریق نه واقع کېږي، نو د دې مطلب خدا شو چې له دغه وخته پورې تا دا ارتداد عفو کړو. او عفو د ارتداد چې دا خو نه ده صحیح، ارتداد کې صلاحیت د عفو نشته دی، نو دې د وجه نه سره د ارتداد نه دغه نکاح په اعتبار د بعضې حقوقو سره باقي پرېښودل صحیح نه دي، بلکې د دې سره سم دستي به تفریق واقع کېږي. واما فساد الوضع فمثل تعلیلهم، لکه مثل د علت بیانول د دې شافعیو شو، لإيجاب الفرقة بإسلام أحد الزوجين، ده پار ده إيجاب، ده پار ده إثبات ده تفريق بإسلام ده يو ده زوجين سره. ديو سره ده تفريق ده پار علت بيان کرده بإسلام ده يو ده زوجين سره. مدانه ده سي. ولإبقاء النكاح مع ارتداد أحد إمام. أو دارنگه ده پار ده إبقاء ده نكاح سره د ارتداد د یو د دې دواړو نه، نو ګویا چې دغه ارتداد په دې کې سبب شو، علت شو لپاره د شي د ابقا د نکاح. او دا نه ده صحیح، ځکه ارتداد کې صلاحیت د عفو نشته دی، نو نسبت د دې حکم د پاره علت ګرځول نه دي صحیح. هغه انکار کوي د دې نه چې هغه د دې لپاره علت وګرځي چې بقا د نکاح ده. فانه فاسد فی الوضع، دا فاسد په وضع کې، ولې؟ لأن الإسلام لا يصلح قاطعا للحقوق، اسلام کې صلاحیت د دې نشته چې لارې قاطع د حقوق شي، ځکه اسلام چې دا خو عاصم او محافظ د حقوق دی، نو قاطع د حقوق نشي کېدی. او ردت لا تصلح عفوا، او ردت کې صلاحیت د عفو نشته دی، نو د دې د وجه نه دا صلاحیت پکې نشته دی چې نسبت د دې بقا د نکاح هغې ته وشي او هغه د دې لپاره علت شي. اما المناقضه، هر چی مناقضه ده، مناقضه او دارنگی نقض، دا یو شو ده، یو نقض اجمالی ده، یو نقض تفصیلی ده. نقض تفصیلی خودی تولی کی گی چه ده معلل او ده مستدل چه کم استدلال پیش کرده، کم تحلیل کرده، پاره که پا یو معینه مقدمه بانه تا رد وکی پا دلیل سره چه دازه نمانم. او نقض اجمالی دیتا ولی که چه داستا دلیل چره، داستا وصف چره مثلا او دا دلیل دا جاری ده پا بل سه که، او سرد دینه چه حکم تنه متخلف ده، حکم تنه ده ثابت. دلته نه دغه قسم ذکر کوي چې دا کوم نقض اجمالي دی، تخلف د حکم د هغه وصف نه چې د مستدل او معلل دعوه کرده د علتیت تعویض ویلي چې دا وصف د دې حکم دپاره علت دی. نو ته ورته داسې ووایې چې دغه وصف چې دی دا په بل ځای کې موجود دی، او سره د دې نه چې دا حکم پرې نه دی مرتب. اوس د دې لپاره مثال، دا یو اختلافي مسله ده احنا پر شعبیو پر منز کی پاودس کی نیت چی دے نو دا لازم دے فرض دے او کنا دے دا احنا پر پنیز بانے پر اودس کی نیت فرض ندے بلکہ دا سنت یا مستحب دے
د شوافی په نسبت فرض ده. وس شوافی چې دی قیاس کوي په تیمم باندې، تیمم مقیس علیه وضو مقیس، او علت مشترکه او جامعه په منځ کې دواړو کې کون کل واحد منهما طهارتا، او حکم معدا د اصل نه فرع ته هغه وجوب د نیت، فرضیت د نیت. تیمم چې دی وایي دا طهارت دی، نو اودس هم طهارت دی، نو په تیمم کې نیت فرض دی، نو په اودس کې هم نیت فرض دی. هر شعبه استدلال شو د هغې تعلیل شو. نو احناف په دې باندې اعتراض کوي چې ته وایې چې دا کون کل واحد منهما طهارتا، دا علت د څه لپاره شو؟ د فرض کېدو د نیت دپاره. نو دغه وصف به په یو ځای کې موجود وي او حکم به پې نه وي مرتب. په بدن باندې نجاست ولګېدو یا په کپړه باندې نجاست ولګېدو، نو د دې نه دا نجاست لرې کول او د دې ازاله کول دا لازم دي. د دې دا ازاله چې کېږي نو دغه کم څه ویلی کېږي؟ طهارت ورته ویلی کېږي. په دې سره طهارت حاصلېږي چې نجاست ختم شي، او حال دا دی چې په دې کښې خو نیت فرض نه دی، نیت پکښې شرط نه دی او ضروري نه دی. په دې کپړه باندې نجاست لګېدل دی، یو سړی دی چې هغه اوبه راواخلي او دا کپړه وینځي او د سره نه نیت یې کړی نه دی، نو بیا هم طهارت حاصل شو، نجاست ختم شو. نو طهارت موجود دی، هغه کوم صفت او وصف چې تا علت د حکم دپاره ګرځولی و هغه علت دلته موجود دی، او سره د دې نه چې هغه حکم ته نه څه دی متخلف دی، حکم پکښې نه شته. نو دا مناقضه شوه. و اما المناقضه فمثل قولهم في الوضوء، لکه دا قول د شوافیو شو په اودس کې و تیمم په تیمم کې، انهما طهارتان، دا دواړه طهارتان دي. نو فکیف افترقا في النیت، څرنګه دا جدا شو په نیت کې؟ چې په دې یو کې نیت لازم دی، په کار دا چې په دې بل کې هم لازم شي. قلنا، موږ ورته وایو چې هذا ینتقض بغسل الثوب والبدن، دا ستاسو دا تعلیم چې دی دا منقوص دی په غسل د ثوب او د بدن سره، عن النجاست نجاست نه چې په بدن باندې نجاست ولګي، په کپړې باندې ولګي، د هغې وینځل هم طهارت دی، او حال دا دی چې نیت پکښې فرض یا واجب او لازم نه دی. تضطر الى بیان وجه المسأله، محتاج کېږي بس دغه معلل او مستدل بیان د وجه د مسالې ته چې هغه معنا فقهي ده، په هغې سره به دا مناقضه دفع کوي. وهو ان الوضوء تطهير حكمي لانه لا يعقل في محل النجاسه، في المحل نجاسه فكان كالتيمم في شرط النيه ليتحقق التعبد. دې مطلب دا دی چې هر کله دا مناقضه وشوه په شوافیو باندې، نو هغه بېرته د دې نه جواب کوي، هغه معنا فقهي ذکر کوي په دې کې او دفع د دې مناقضې کوي. هغه وایي چې دا مناقضه چې ده نو دا په موږ باندې نه لازمېږي. ولې؟ وایي ځکه یو نجاست یې حقیقي دی او دویم نجاست حکمی دی. نجاست حقیقي دا ده چې مثلا کپړه چې دا په دې نجاست نه دی لګېدلی، نو دا یو شانتې را نجاست پرې ولګېدو، بول ګندګي وغیره، نو هغه بدله شوه، نجاست پرې دغه ځای ښکارېږي. نو چې کله په دې باندې اوبه واچولی شي نو هغه نجاست د دې نه ختم شو، او حدث چې دی د اوداسي نو هغه نجاست حکمي دی.
ولې نجاستي حکم ویل ځکه چې یو سړی ده چې مثلا هغه بیا اودسه شو نو داسې نه ده چې ګنې مخکې دی په یو شکل باندې اوس په بل باندې شو لکه کپړه چې ګندګي پهنه لګېدلي نو یو شان ده چې په ولګي په بدله شي نو دا نجاست چې دی دا نجاست حکمي دی نجاست حقیقي نه دی نو زمونږ بحث په نجاست حکمي کې دی او تا چې کوم نقض وارد کړ دی نو دا په څه شي کې دی نجاست حقیقي کې نو دا نقض زمونږ باندې نه واردېږي محتاج به شي دا معلل بیان د وجه د مسالې ته وهو ان الوضوء اودس دی دا تطهیر حکمي دی طهارت حکمي دی ولأنه لا يعقل في المحل نجاسة معقول نه دی متصور نه دی په محل کې نجاست په محل د غسل کې چې لاسونه او مخ پی سر نو فکار که تیمم دا شو په شان د تیمم باندې په شرط نیت په شرط د نیت کې تیمم کې هم طهارت حکمي دی لکه چې نجاست نجاست حکمي دی نو طهارت حکمي شو او دلته هم طهارت حکمي دی نو هلته نیت شرط دی نو دلته به هم شرط شي لیتحقق التعبد د دې لپاره چې تعبد متحقق شي تعبد معنی د الله تعالی حکم منل دا نیت لازمېدل او دا نجاست لرې کول او طهارت حکمي حاصلول دا حکم تعبدي دی ظاهره کې نجاست نشته چې هغه لرې شي خو دا حکمي نجاست دی د الله تعالی حکم دی چې تاسو اودس کوو دا هغه چې لمونځ کوئ نو د هغې نه مخکې اودس وکړئ حکمان په دی کې نجاست دی شریعت په کښې معتبر کړی دی دا تعبدي حکم او په حقیقت کښې او په ظاهره کښې په دې کښې نجاست نشته د هغې نه جواب دا دی چې دا اودس چې دی نو دا هم نجاست په دې کښې په دغه محل کښې چې دی نو دا معقول دی معقول المعنا دی د هغې وجه دا ده کله چې خروج د نجاست وشي د یو موضع نه د سبیلینو نه مثلا یا د احناف په پولیس باندې د بل ځای نه وینه وغیره خارجه شي نو هغه ځای چې دی هغه په دې خروج د نجاست سره څه شو هغه پلید شو دا ټول بدن چې دی دا په منزله د عضو واحد باندې دی نو چې کله دغه یوه عضوه کښې نجاست راغی نو د هغې د وجه نه پر ټول بدن کښې نجاست راغی نو په دې بدن کښې دا نجاست راتلل چې دي دا معقول المعنا دي دا معقول او متصور دي البته بیا اکتفا کول په دې اعضای اربعه و باندې دا غیر معقول دي د هغې وجه دا ده چې په دې کښې بیا حرج دی کوم ځای کښې چې حرج نه وي احیانا وي لکه مثلا خروج د مني کښې وشي هلته هم په ظاهره کښې ابتداءا صرف دغه موضع خاصه چې دی عضو خاصه نو هغې کښې نجاست راغی د هغې د وجه نه په ټول بدن کښې خو چونکې په هغه کښې حرج نه شته نو د دې د وجه نه ټول بدن وینځل په کښې لازم شو دلته په کښې چونکې حرج دی په مخه باندې غسل کول د ټول بدن دا مشکل دی نو د دې د وجه نه اکتفا کېږي په اعضای اربعو باندې دا اکتفا په اعضای اربعو باندې دا غیر معقول ده او دا اکتفا شو د لپاره د دفې د حرج او پاتې شو نجاست دا معقول المعنا دی پرې ټول بدن کښې دا خبره صحیح نه ده چې دا لا یعقل فی المحل نجاست فهذه الوجوه دغه وجوه اربعه چې دي تلجه اصحاب الطرد الى القول بالتاثير دا مجبور کوي محتاج کوي اصحاب د طرد لره اصحاب د علل التربیه لره قول بالتاثير ته هر کله دا اعتراضونه په هغې باندې وارد شي نو هغه مجبوره کېږي قول ته په تاثیر باندې چې علت چې دی نو دا به هله علت د یو حکم دپاره ګرځي چې دا علت علت مؤثر وي چې تاثیر یې په یو ځای کښې ثابت شوی په کتاب سره یا په سنت سره یا په اجماع سره اما العلل المؤثرة